عجیز چې کوم یم باغچه ډېری مردان لکه میاګان یو موږ اسپیشلی چې څه کلمه آرمی پبلک سکول ما تخکاری هلته ما ټیچینګ سٹارټ کړو 1994 کې او بیسیکلی دا ډېر ګران سوال دی ځکه د یو نوم علم بیا به تاسو وایي چې بل زه ټول ماشاءالله ما چې څومره سینیر ادا کړم زه به بلکې ما به چې ټي وي کتله او ما به کار کور ما به ارمان چې اسماعیل شاهد صاحب سره ملاو شم کامیډي کې هغه ډېر بیسټ دی صحیح زیاتې مسلې زه یو میسج ورکوم بیا ورکوم چې معیار به ورسوي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د نمیر ټي وي ډېرو قدرمنو کتونکو نجیب الله نجیب ستاسو په ګرانۍ خدمت کې د یو خاص پروګرام سره د خاصې مېلمنې سره حاضر یم. قدرمنو کتونکو د پښتو ډراما انډسټري فلم انډسټري او د اردو کې چې چا ډېر کار کړی دی او تاسو یې پیژنئ او بې د تعارف محتاج نه دي. محترمه وسیمه خان میډم را سره ناسته ده او زه د دې ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې تاسو موږ ته په دې دومره مصروفه وخت کې چې د هغې نه اهم لمحات موږ ته راکړل نو ډېره زیاته مننه میم چې تاسو موږ ته وخت راوړئ. نجیب زه ډېره خوشحاله شوم تاسو راغلی او تاسو ما انټرویو کوئ بیا دومره لرې نه تاسو خپل کلي ما ته ښکاري بنیر دی جوړې نو دا د ما دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده او نجیب بس تاسو ته چې څنګه پته ده دې وخت کې هر سړی مصروفه دی بیکاز ایوریبډي لکه هغه په دې تک کې دی چې زه دې مخکې لاړ شم مخکې دې پروسیډ کړم نو موږ خو دا دی چې شوبز ته یو ټایم ورکړی دی یو وخت مو تېر کړی دی او اوس دا دی چې په دې طریقې کې مخکې ځو چې یاره بل دې رانه زده کړه وکړي. قدرمنو زه تاسو دا ویم چې محترمه چې دا وسیمه خان میډم زما خو دومره دغه نشته چې زه دې باندې کوېسچن وکړم یا دې سره خبرې خو بهرحال خپل وس مطابق به زه کوشش کوم چې د دې هغه ژوند او خوند تاسو ته مخې ته راوړم. وسیمه خان میډم دا راته ووایه چې د فن سره شوق د بچپن نه و که نه وروستو راغی؟ او بینګ ایز ا سټوډنټ بیکاز یو ایم ایس ته ما سبق ویلی دی چې نه کالج نه نو هغه خو اټومیټیکلي چې کوم ایکسټرا کلکولر اکټیویټیز وایي کې به ما راتلم او ما به پکې مطلب پارټیسپیټ کولو بیا آل پاکستان باندې ټیلنټډ گرل ګیدرینګز ته بتلو وایي کې بیا I got lot of certificates, awards and like this. My field was singing کی براتلم پښتو شو اردو شو سکټس ډراما میکینګ ډراما سکټ نو ټول عمر لکه تر ډپارټمنټ لیول پورې سټیج باندې تیر شو. په دې دا خبره به مخې ته بیایو خو که کتونکو خو تاسو پیژنې تعارف ما ووایي چې محتاج نه یې تاسو خو که دا راته ووایه چېرې بنیادي طور تعلق ستاسو پښتونخوا کې د کوم ځای عجیز چې کوم یم باغچه ډېري مردان لکه میاګان یو موږ او دا یو خبره چې دا میاګان چې کوم دي په انډسټري کې ماشاءالله ډېر they are most talented people because automatically most of them چې کوم دي هغه ډاکټر فیلډز کې دي یا ټیچینګ فیلډز کې دي نو ټیچر خو یو دیم داسې چې هغه اکثر ما نه خلک دا تپوس کوي چې وسیمې ته درې ژبو کې خبره کوي لکه نو هغه وجه دا ده چې کله موږ یو ماشوم پویو هغه ته پوهه ورکوو نو ول موږ د هغې هغه لیسن بیان کړو بیا یې ول په انګلیش کې بیا په اردو کې چې هغه پوه شي او موږ نه څه زده کړي. نو پروفیشنلي آغاز بیا کله وشو د کار؟ پروفیشنلي چې څه کله ما آرمی پبلک سکول ما تخکاری هلته ما ټیچینګ سٹارټ کړو 1994 کې او بیسیکلی زه رالم ما جوائن کړ پاکستان ټلویزیون نه مې سٹارټ واس ایز ا سنگر خو لږ تاسو ته پته چې زموږ فیلډ کې سنګینګ یو ډېر معنی لري موږ دپاره ځکه چې موږ په ځان انټرټین کوو خو لږ فیملي کنزرویټیو وه نو په دې وجه نه ما بیا ډرامې ته شوم او اوسه پورې لګیا کار کوم دی. وړاندې کوم پروجیکټ چې تاسو کړو دغه درته مې راوښوی څنګه تاسو پسې تګ ودو کړو ځکه چې نه دا خو ما ته ښکاري موسټ اف نجیب کافي انټرویوز شوي دي خلکو ډېر زیات کتلي دي ټولو ته پته ده بیکاز زه تلې اینکرینګ ته هوسټینګ ته خو هغې چې بیا زه وکتم نو هغې ما ته چېرې نور مې یاره زه خو هغه کوم ماشوم چې بچپن نه ګاډ ګفټډ یا ټیلنټډ دي مې یس آی کین ډو سنګینګ آی کین ایکټ ایز ویل خو بیا دا و چې زما تعلیم کمپلیټ کولو مخې ته تعلیم نیمګړی پاتې شو میریج د وجه نه نو ټیچر هم آرمی پبلک سکول کې مخکې مې بي ایډ وکړو ماسټرز مې وکړو او ورسره دا 8-9 سال پکې لږ شان ګیپ راغی لږ پروګرامز ته به ټاک شوز ته مطلب چې بیا خیبر راغی نو هغې بیا موږ نور پروموټ کړو. نو سنګینګ کې د کور طرف نه مسلې خو ایکټینګ باندې تاسو ته کور نه هېڅ نه بالکل ځکه چې هغې لکه دغه بس خدا و چې اصل کې ته چې یو جاب کوې نو هغه جاب سره ډېر زیات ګران شي. میم تاسو وایي چې سنګینګ کې ما ته خاندان د طرف نه مسلې نو ایکټینګ کې بیا دغه مسلې تاسو ته نه وي؟ نه اټومیټیکلي ما خپل کمپلیټ کو سبق او سنګینګ کې ته د وجه نه مسلې نه خو تاسو ته پته چې زموږ خلک خو تاسو ته پته ده پښتونخوا کې خیبر کې خاص کر خلک ځان خو انټرټین کوي پارټیسټ باندې خو آرټسټ فق نه سنګرینګ کې ګانې خوښي اورېدل خو سنگر ته بیا عجیبه نظر کوي نو دا خو یو ما ته ښکاري څه داسې بد ایکټ نو او دویم دا خبره ده چې زه خپل هم یو داسې مطلب الله تعالی له ګاډ ګفټډ ویری ټیلنټډ اینڈ سنګینګ اف آی ډیډ سنګینګ نو ما که سنګینګ هم کړی نو هغه ډېر معیاري ټایپ سنګینګ او ډېر لکه
نه اون سب تاسو پته چې مخکې کوالټي وه هغه ټایم کوالټي وه شاعري ښه وه کوانټیټي وه کوانټیټي باندې دومره دغه نه ټایم به خلکو ورکو سیارز به کېدل ډیارز به کېدل په کوالټي باندې شاعرۍ باندې الله دې وبخي زموږ د پاکستان ټلویزیون ډېر سینیر چې کوم پروډوسرانو شوکت لالا شوکت علي صاحب هغې زه په فرست پروګرام کې رالم زورالدین افریدي زما فرست پروګرام کړو جبکې هغه اوس اسټرالیا کې دی نو ډېر د کلاس څیزونه به او یو ډېر معیاري ادب به مونږ بیاري شاعري به هغه به مونږ واغسته او هغې به مونږ بیا سینګ کول او ډېر ماشاءالله هغه ډېر ښایسته وخت وړاندې ستاسو نه وړاندې ستاسو په خاندان کې نور داسې څوک چې هغه دې فیلډ ته راغلي کړه تاسو وړاندې نه زموږ چې دي فیلډ کې نه دي راغلي خو دا دی چې زما فادر ډېر شوقینو کالج لیول باندې هغه خلکو ډېر زیات خوښو یس هغې زه ډېره سپورټ کړی یم او الله دې وبخي الله دې ولا ته واړه جنت یې ورکړي بیکاز هغه هم په خپل کالج لایف کې لکه یې وز he did his BSc نه کړو هغې نه پس بیا ریسرچ افیسر او ورسره انسټرومنټس ډېر خو پلی کول نو کله کالج کې به خپل پروګرامز به چې فنکشنز کېدل اسلامیا کالج کې نو دې لو ټو ډو اټ پاکستان ټلویزیون ته به ملاوېدو ته خلکو ته راته خو پروفیشنلي هغه کار نه و کړی فیلډ کې مو دونه وخت تېر کړو ماشاءالله دا دې عمر ته پکې راورسېدی چېرته پکې د بوریت ښکار شوي چې یاره मुझे नहीं करना चाहिए मजीद नहीं बोरियत का तो शिकार आप नहीं कह सकते नजीब साहब मैं यही कहूँगी कि अगर हम आज से 10 साल या 15 साल पीछे चले जाए ना तो प्रोग्राम्स बहुत म्यारी थे वर्क क्वालिटी को देखा जाता था क्योंकि लोग इतने उसमें नहीं थे ना अब जो है हर बंदा बस जल्दी कर रहा है दूसरी बात ये कि हालात ऐसे आ गए थोड़े से तो उस वजह से क्वालिटी को देखा जाता था क्वांटिटी को ज़्यादा नहीं देखा जाता था अब आप देखें कि अक्सर लोग कहते हैं काम नहीं है आर्टिस्ट के लिए तो बमदायम चिकार ज़का निकता तासू गोरी करना चिलका सोशल मीडिया राला इंटरनेट रागे USB मानी तासू सुना अवेलेबिलिटी उशवा खलक सिनेमा हॉल्स तनजी फिल्म्स न पूरी खलक च कम दे टीवी अवॉइड की अगर ड्रामा बस पैदा सकू मुझे बद पाकिस्तान टेलीविजन इंतजार को په هفته کې ویو ډرامه لګي د ډېر په کلو کې بس چې زموږ سیمې دي څومره یې خلکو کتله اوس چې کوم دی وي بس په یوټیوب به وګورم نو یوټیوب لکه मैं यही कहती हूँ कि सहूलत आई सुकून चला गया और ये सिर्फ इस फील्ड में नहीं ये तकरीबन हर फील्ड में ऐसा हो चुका है मेरा नेक्स्ट ये सवाल है कि कम दस एक्टर हो चाहे तस पर मुतासिर हो या तसो दागी फैन हो चेहरा ददकार जमा ډېر زیات وخت ہے لکه ډراما اکټر یا فلم اکټر یا چا سره چې ما کار کړی دی تاسو هغه له ضرورت راځم ورال تاسو د فلم او د ډراما خبرو نو زموږ ټول آرټسټان ماشاءالله ډېر ښه دي سینیئرز چې څومره دي ټول ډېر زیات ښه دي ये होता है ना अभी मैं मतलब मैं यंग तो मैं अगर यहाँ पर आना चाहूँगा तो मैं देखूंगा कि ये वाला एक्टर मैं पसंद मुझे पसंद دا ډېر ګران سوال دی ځکه د یو نوم ولم بیا به تاسو وایئ چې بل زه ټول ماشاءالله ما چې څومره سینیر ادا کړ زه به بلکې ما به چې ټي وي کتله او ما به کار کول ما به ارمانو چې اسماعیل شاهد صاحب سره ملاو شم کامیډي کې هغه ډېر بیسټ دی سید شینو صاحب د رحمان شینو صاحب شو او ماماجي دغه شانتي طارق جمال صاحب شو زموږ ډېر ښه آرټسټان دي الله دې رشیدا صاحب وبخي هغې نه مې ډېره زده کړه کړې ده دا داسې نه ده آرټسټان ټول ښه دي خو چې کله ته هغې سره کار وکړې ته هغې سره راشې ته هغې سره کښېنې هغې سره خبرې وکړې ثروت علي مانه ایج کې کمه ده خو مانه مخکې هغې ټي وي جوین کړې د هغې نه شازمې نه او نوشابې بیبي نه همداسې خو ډېر دي اداکارۍ سره تاسو ذکر وکړو چې ما ټیچینګ هم کوم دا یو ډېر عام شوبه ده او دا ټیچینګ چې دی دا په خپله زه وایم چې یو ایکټینګ دی ځکه چې تر ماشومان کنټرول کړي وغیره مطلب تا 15 ایئرز چې کوم دی هغه ما ټیچینګ کړی دی او سوال زما دا چې د ټیچینګ او د اداکارۍ نه علاوه تاسو ټیچینګ هم کړی خو د ټیچینګ نه علاوه مو ژوند کې نور څه مصروفیات پاتې ټیچینګ کې سره ما به خپله پرایویټ کوچینګ اکیډمي هم چلوله ټیوشنز به مې کوله او ایون برټیشن پارلر کار هم رانه ټول راځي لکه ملټي ټیلنټډ آپ تاسو ویلی شئ یو پرسنالټي وه یو ډېر ښایسته وخت مونږ تېرو وې لګیا یو او بلکې زه وایم چې د ښځې دپاره زما دا یو میسج دی یو پیغام دی چې زموږ چې ښځې دي هغوی ته اوس په شکر الحمدلله جینکۍ دي هغې ایجوکیشن کوي نو هغوی ته هر فیلډ کې مخې ته تلل پکار دي زده کړه کول پکار دي دا راته وایم میم چې دا دومره وخت مو کار وکړو د اسماعیل شاهد لاله خبره تاسو وکړه اسماعیل شاهد صاحب ماشاءالله سینیر ایکټر دی او د هغې د والدې کرکټر به تاسو ډېر کوو که نو دا به تاسو ته به مشکله به نه اسانه ځکه چې ایج کې ماته ښکاري تاسو به د هغې نه ایج کم به زه کم یم نو کم ایج زیات ایج ایکټر ډېر به ښه اندازه وکړي لکه مونږ ته داسې په ډرامه کې نه پیل کېږي خو چونکې مونږ ته پته ده ځکه ماته اصل کې ما په تاسو چې زموږ دومره ښه آرټسټان دي د KPK ماشاءالله ټول دومره ټیلنټډ دي بیا بابو خو داسې دی دوی به مونږ ګایډ کولو او سید رحمان شینو صاحب سره هم ډېر ما انجوی کولو ځکه چې زیات ما د سجاد تورو د اشفاق سره کار کړی دی منتظم شاه سره مې کړی
نو کې با هغه بچ ریکارډینګ کوم نو مو خندلو او بس هغه بیا موږ رائټ کولو نظر محمد صاحب دې په دې وبخي ای سره د کابل کندهار ته تلم شمشاد چینل د پاره نو I worked a lot لکه کافي خبر شو دا کې اسماعیل شهید دلا شو یا سید رحمان شینو ماما شو دا دواړه داسې اکټرز دي علمزي مجاهد او چونګوس بهر دي چې دی لکه داسې یو نوم پرې خې د چا به عمرونه به تیر شو لکه هغې ته به سره سال نور ځکه چې کار یې داسې کړی ډېر خو دا راته چې کله په سیټ باندې به نو دي په سیټ باندې هم دا شان چې لکه دا څنګه چې په ډرامه کې ښکاري که نه they are very committed او خپل کار سره کار لري او چې کوم هغې فري مطلب زما دا ټایم دی چې لکه کوم چې کو اکټرز دي هغې سره گپ شپ او خندا وغیره ډېر هیلپفل دي ګوره الله دې رشید ناز صاحب وبخي ای به دا خبره کوله چېرې وسیمې تاسو په سیټ ناست یې نو چې کوم وخت موږ پرفارم کوو ستا سین نه نو ګوره زده کړه کوه زده کوه څنګه لکه ډایلاګ ډیلیوري کېږي څنګه هر څه کېږي داسې مختلف څیزونه دي ما ستاسو یو ګروپ دی آرټسټ ایکشن موومنټ او ګروپ نه دی بلکې یو تنظیم دی او ماشاءالله ډاکټر نیازري صاحب دی چیرمن دی تاسو باید کړه پای کې تاسو د ټول نه زیات اکټیو ممبر چې هغه تاسو یې کنه نو د دې شاته وجه زده تاسو دومره مینه ده د اکټر سره د فن سره او کنه سنو سوجه نه ګوره اوس ما تاسو ته ماټي کې کوم کو ټیک شو جی ماټي وی کوم کارو کو او که زه نن خپل تنظیم د پاره خپل آرټیست لپاره چې چیرمن صاحب نیازري صاحب کوم دا دغه جوړ کړی دی لکه دا تحریک چې کوم لکه 2 years بیک دا تحریک سٹارټ شو تحریک دی دا یو جنگ نه دی تحریک هغه مطلب چې آرټیست ته پکار دی چې د خپل کارډي آرټیست کارډي چې شپې کې شوټس کمای راځي نو هغه د لپاره اسانه د آرټیست په یو پلاټینګ ای د پاره پکار دی چې خپل یو کالونی د خپل یو پہچانی نو داسې د بچو د تعلیم مسلې ټیک شو جی یا پنشنبل کوم آرټیستان چې ډېر زاړه شي ای د پاره پنشن دا خسته سيزونه دي چې یو ډېر خسته سوچ د نیازري صاحب ور سره د زموږ چې کوم ایگزیکټیو ممبر دي کې طارق جمال صاحب شو اشفاق تورودی دي او نور کافی خلک دي سنیل شاه صاحب دي ډېر خلک دي پکې کنه مطلب ماشاءالله ماشاءالله نو زموږ بیا چې هغه آرټیستان چې کوم سینیئرز دي پی ټی وی د پاره کار کړی دی لکه اشتیاق سستاني صاحب ته وګوره هغه بهر نه موږ سره مرسته کوي دا یو آرټیست ایکشن موومنټ زم چې دا یو تحریک هم دی او یو کور دی چې په دې کې موږ ټول راجمع یو د یو ګروپ دی د یو پیج دی او په دې باندې موږ سټرګل کوو کوشش کوو بلکې که تاسو وګورئ نو موجوده حکومت کې موږ د پاره هغه فیسیلیټي نشته هغه اویلیبیلیټي نشته او زموږ چې خدای مکه څوک آرټیست ته ایمرجنسي شي نو موږ چیرمن صاحب په تھرو باندې په دې آرټیستان چې دلته دي کې جمع دي هغې ور ډونیشن وکړي نو الله دې کړي چې موږ خپل هغه حقوق خپل رایټس والو او زه بیا اپریشیټ کوم نو ځکه چې زه نن خپل د دې تحریک لپاره یا د دې آرټیستانو لپاره کار نه کوم نو بیا به زه څه وایم لکه ما ته به ډېر ګیلټي شاید دا یو جذبه ده او سیمه مې ستاسو نه پس تاسو په بچو کې څوک د فیلډ سره شوق لري او بچي مو دي څومره ځان راټول زما بچي ماشاءالله یو ایجوکیشن فیلډ کې دی اډمن دی زموږ لکه مارور یو کوشش کړی دی یو 2 کاله مخکې یو سکول بیسته کوشش کوي چې لکه ایجوکیشن موږ پروموټ کوو هغې سره کار کوي ماشاءالله صرف ماډلینګ حد تک هغه راغلی دی داسې لکه ډراما کې په ډېر وړو کې ایج کې اوس هغه ټوټل هغه طرف ته هغه کار کول تاسو ولې جات ورکوي نو هغه لکه شوقین نه دی اوس لکه هغه دا فیلډ کتل هغه ماته مورې دا فیلډ شوق ادا پورې خو پدې وی پروفیشن کوي ما کنه مطلب څنګه تاسو موجوده حالات پوری کار نشته شروع نه لکه خدا چې بس هغه لګ ډېر د ماډلینګ او د سینګینګ ماشومان چې رالوي شي شوق کینو هغه بس پوره کړی دی څنګه چې مې اوس د سوشل میډیا دور دی دغه شان په وخت کې د سیډي ډرامو ډېر زیات دور او پای کې تاسو ډېر کار کړی ډراما زاغي ته نه خلک وته سیډي ډرامې او دټ از ټیلی فلم نو هغه ته تاسو په نظر ګورئ چې هغه دور څنګه سنهرا دور یا ما پاغي باندې باقاعده نجیبر انټرویو ریکارډ کړی دا او زه فن چې کوم څنګه هم دی کنه فن تاسو که په سیډي کوي که په ټاله فلم زی کوي که په ریډیو باندې ډراما پیش کوي دا تاسو راغلي د ملری نو دا زه ډېر اپریشیټ کوم دا ستا هارډ ورک دی دا به ته ایډیټ کې بیا به دا کار کې بلکې زه درته بازر چې لایټ ته وجه نه موږ ته څومره تکلیف دی موجوده حالات کې موږ اول دننه شوټ کول اوس بهر رالو نو دا یو پیغام دی چې پلیز دا لایټ او لوډ شیډینګز او ګیس شیډینګز دې ټیک شي ځکه چې زموږ دې وخت کې هر فیلډ کې چې کوم خلک دي د ډېرې زیاتې مسلې زه یو میسج ورکوم بیا یې ورکوم چې معیار به ورځوئ چې ته یو شی سلیکټ کې هغې باندې کار کوې هغه ډراما ده که هغه سانګ دی نو معیاري کار کوئ یعنی دا یو چې تاسو په هر څه باندې کوئ که په سوشل میډیا کوئ که په ټیلی فلم او چې کار معیار چې دی معیاري فلم دی ټیک شو جي چې هغې کې یو میسج وي او که تاسو ټیلی فلمز کوئ نو یو معیاري سبجیکټ وي چې کوم ته موږ اصلاحي ډراما ویو او نن هغه شی په یوټیوب باندې راغی نو اصل کې آرټسټ چې کوم دی که نه خپله ډېر زیات یو ښه سینسټیو
طبیعت لري او یو ښه مایند لري او تر لایف ټایم پورې هغه چې کوشش دی چې زده کړه وکړم او بلکې چې ما څه زده کړي دي ما نه زما د ینګسټرز دی. تاسو ډېر ښه پیغام ورکړ، خو دا راته چې کوم نوي جنریشن دی، نوی خلک دی، هغه راتلل غواړي چې دې فیلډ کې کار وکړي، دا فیلډ مخې ته بوتلی ځکه چې د پښتو په حواله باندې دا طرف زموږ کمزوری شوی دی، نو هغوی ته به څه پیغام لرئ چې هغوی راشي او چې بیا راشي نو څه ورته کول پکار دي؟ بالکل د یو مایند خو نه زیات شارپ دی او خلکو سره نیو آیډیاز دي، نیو آیډیا پروموټ کولی شي، نوې سبجیکټس باندې کار کولی شي. دا اوس ماته ښکاري زموږ چې د پېښور چې کوم دی نایک خان نیک محمد صاحب ډېر ښه آرټسټ دی، دغه شانتې څو پروجیکټیوز دي وکړلې، هغې کې ماته ښکاري منصور بابر دی مو او داسې نور زموږ چې ینګسټرز دي. زه ډېره خوشحالېږم چې دوی له ګورم او بیا وایم چې آرټسټ اکشن موومنټ تحریک لکه تحریک په تھرو تحریک مینس چې ته یو دغه کې سټرګل دا یو تحریک دی چې په کوم کې موږ خپل ځان زده کړه کوو او مخکې کار څنګه د هغې کوالټي ټیک شي او زموږ ته هغه فیسلیټیز چې کوم دې وخت کې موجوده حالات کې نشته هغه موږ په تھرو پراپر چینل هغې ته میسر کړو. نو ډېره زیاته مننه وسیمه خان میډم چې تاسو موږ ته یو ځل بیا وزویم چې وخت مو راکړو او هغه هم د دې نوره مصروف وو. زه چې رالم ما د دې کارونه ولرل ډېر زیات مصروف وو د دې هغه مینه وه او بل دا چې ډېر په خوږ انداز کې زما سره دې میلاو شو او ډېر په خوږه ژبه باندې ماته زوی وای. نو ډېره مننه وسیمه خان میډم چې یو ځل بیا ډېره شکریه. ډېره مهرباني نجیب صاحب تاسو ما لپاره دومره ډېرې رالی او دومره لنډ تنګ سات کې هغه تاسو ته خو ما وویل چې مېلمستیا مې هم کولو لایټ لاړ لایټ مونږ ته ډېره ګټه لایټ